Să spui Han Baba, Han Baba. Han Baba, bre. یارانو نن د خان بابا او درې تر اغلی یو زموږ دا ملګری پرون ډېر بټه کولی وی خرخر کیږ سکانو لغتې وی او نن بیا نو موږ ورسره ګورو خاص پاور به ورسره استعمال وکړه څنګه ملګری بالکل زه نن سپیشل د ده دپاره بیا رالمه پرون یې دوی والی یم اډونه مې اوس هم خوږېږي خلک وایي وایي چې دوی دا ټوپلی شیر نه دی دا په خوله باندې ډکوي په هوا باندې خوله باندې ډکوي دونه طاقت لري ما ټوپلی شیر هم راخستی دی او سی لس لس لکر پی نام پر لگیجم زی ارسر لگو ما ننی پریشدم نا پارونی دیر تکوله ما او ارتا خشمیده لی ما پل تو سکان لغی تیس میلما و رایسی دوی وار شمز بوتا و تکی وی وی دغا یک بیا ای لکی خو ننی پریشدم نا نن می دادی نور یارانم را روان کردی نن بش پیشل داده سر مش پاور پول لی انسانان می راستی دی دی ار معلوم معلوموی بیا رازی سسوی خان بابا خان بابا موږ دا ملګری پرون ډېر بټه کولی وی دی چې څه سوی راووځه ورته وایه راسه دا ټیر ډکه ورته ووایه Khan Baba brand. Khan Baba brand. Khan Baba. خان بابا نن نه ایله کومه انا کته نن بیا زما وجره لراغله چې دا پاراغله زه ساده مزاک ما مزاک نه در سره کومه خان بابا خیر می در ته راوړی دی ها نو نو چې دا بار در راوړی دی ته خلق ویلې ویلې دې سې دا ټوپلی شټر په خلو ډکې ها کدی ډک کله لس لا کر په انعام در کومه کدی نه کې ډک لس لا کر په بینا ازموش مشته کلا نه بیاستا شا او کمیډا کله کدی ډا کله بس هم څه کله نه تا کنه وی لاس لا کر پی برکه پرون دې مواله ما د زور کار نه در سره کومه دماغ در سره جنگو شا او زبانه خو پنځه لاس لا کر پی بس سید دنګ دکه کټی ډک بابا دا دې څه چموکو څه ته خان دی ګټلې دې نه دی مې مې دې ګټلې چا بي راکا مې چا بي راکا زو در زما د وجره نه زو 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 وز زما د وجره نه وز دی وز دی هر څوک چې زما وجره لره راځي دا ګاډي به زما په وجره کې پاتې کیږي دا دواړي ګاډي د دوی دی دا دا دې زما په وجره کې دي کار څوک مقابله له زما وجره ته راغل په دانیت راغل چې زه خان بابا سره مقابله کوم او بیا به ستاسو ګاډیم داسې زما په وجره کې پاتې کیږي سمه ده دا خلک مقابله له نه دا خلک زما بې عزتي ته راغلي ول خان بابا برینډ